الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. سورة الصف مدنی سورت نزول کی اوصل نام نمبر پر سورہ تغابنہ او ترتیب د سورتونو کې پس را سورت الممتحنین ربط دی سورت د ما سبق سرا مکی سورت کے زجر ورگ پاگا فالو باندے چاگنا مناسبو دی صورت کے زجر ورگئی باغ اقوال باندې چې هغه نامناسب دي. مطلب دا چې کارونه مکوئ چې هغه نامناسب دي او هغه وینا مکوئ چې هغه نامناسب دي. بیا دې صورت کې زجر ورگئی مومنانو لا لما تقولون ما لا تفعلون. قول و فعل کی ہم تصادل دے وینا وکوئی او گوئی بلا او ترغیب ورگئی جہاد فی سبیل اللہ تعالی تا چدا اللہ پا دین کی جنگو گئی او جنگم دا سے ہو گئی گانم بنیانم مرسوس دا سے لگا چھے دیوال یو خفت دا بلے خفت سر لگی دلی گٹا دیو گٹے سر لگی دلی بنیانی مرسوس آگی تو ہوئی چھے دا یو خفت بمیانس کے بل او دا بلے خفت بمیانس کے زائے نہیں دیو گٹے او دا بلے گٹے بمیانس کے زائے نہیں دیو بل سر ہوگا پوگا او جھکتی جھکتی. نعمان بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے چنو سب کے دا سی اولارو چوگی بام دے او بل سر جھکتے جھکتے ہوئے نماتا دا یو بل سر جھک یعنی مضبوط ادری گئی یو ضائع ادری گئی اتفاق و اتحاد سر ادری گئی اور دشمن سر جنگو گئی. بیا دو مثالون بدے باندے پیش گئی یو دا حضرت موسیٰ علیہ السلام و دا آغد قوم دویم دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و دا آغد قوم. موسیٰ علیہ السلام و دا آغد قوم او دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و دا آغد قوم چوگو رئی چا مرگرتیا کڑے ونو آگا کامیاب شو چا مرگرتیا نوا کڑے تکلیف رسول و انبیاء تا نوائی تاوانیان شو. دا بشارت ذکر کئی بوینا دی عیسیٰ علیہ السلام براتلو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیاتی من بعد اسم احمد. احمد و محمد دوارو یو مانا دا یعنی آغا سوک چه آغا دیر صفتونا شوی بیا بیای صفتونا شوی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گن صفتونا ہو دیو جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمونا سو کوئی زر دی سو کوئی او کم سل دی سو کوئی یعنی مطلب صفتونا دیر دی. اول صورت کی اثبات توحید کے بینوان دا تسبیح باندے سبح یسبح اصل کے وہی لامبو آلو تا
لغوی معنا سره اصطلاحی معنا دا الله د پاکای د پاره منډوال دا الله د پاکای بیانولو د پاره تکلیف چاتول ځان کړول بعض خلک لغوی اصطلاحی باندې نه پوهیږي هر څه لغوی تاړي نو صلات هم لغوی تاړي نو صلات خو تسلید صلوین ته وي بیا کوناټي خوځو ولاړې دغه څه سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض پاکی بیان نہیں اللہ لراغا چھ بردی آغا چھ خطا وهو العزیز الحکیم او دا اللہ دے غالب و حکمت والا یا ایوہ الذین آمنوا مومنان لما تقولون ما لا تفعلون ولی وائی آغا چھ نکوئی کوئی نا وینائی کوئی تخلی او سو بزرگ بلسا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتن عند اللہ دیرا لویا خبر اللہ پنید اللہ باندے ان تقولو فزاید فائل کی کبر دا پارا ان تقولو ما لا تفعلون چوائی تاسو آج تاسو انکوئی ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلی صفا یقینا اللہ مینہ گئی دا کسانو سرا چاہی جنگ گئی بلارد اللہ کے صفن بدا سیال کے چسا بستولاڑی کانم بنیانم مرسوس تب آئینی دا آباد مضبوط کلکو لار دی مضبوط لار دی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ کلا جوی موسیٰ علیہ السلام فالقوم تا اس ترغیب ورگئی جہاد تا موسیٰ علیہ السلام ترغیب ورگئی جہاد تا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ کلا جوی موسیٰ علیہ السلام فالقوم تا لما تردوننی ولی تکلیف را گوی تاسو مالا را نو تکلیف بسور کو تکلیف بدی چی موسیٰ علیہ السلام ورطوی جہادو گئی او دی جہاد نکو لکہ سورہ مائدہ سلی رشتم آیات کی شوگشتم سپارات سورہ مائدہ سلی رشتم آیات چی موسیٰ علیہ السلام ورطوی جہادو گئی قالوا یا موسیٰ انا لندخلها ابدا ما داموا فیها وی دیوا موسیٰ علیہ السلام مگر ندنگیو دی کلی تا چاریو ما ترسو پورے چلائی پدی کیوی چه امیر جماعت مشر اگا اعلانو کی ادیاب کے میانس کے خبری گئی نمانی نافرمانی گئی موسیٰ علیہ السلام جہادو گئی اور دیوے منگا نزو قالوا یا موسیٰ انا لندخلها ابدا ما داموا فیها وی دیوا موسیٰ علیہ السلام منگا ندنگیو دی کلی تا چارے ہوما ترسو چھ دیوے بدے گے فادا بانتا وربک فقاتلا زلال شرطا استار ابن جنگو گئی انہا ہونا قائدون من بدیدہ ناسیو وسم دغا سے منافقانی چھ دا جہاد و اخراشی او تا دا جہاد خبر و تکین دے بیا خلاف گئی منگا سلا جہاد منگا دا ایسر سلا جہاد کو منگا سلا دا ایسر مانو جہاد کو فلانے وجلے فلانے علقہ کو مشرف وجلی و اخواہ تباہ کو دا پورا ادارہ بدنامول دے او تند وجنا دا غلط کار دے دا او پا اشاعت کیوں بلا دا سرا پیدا شیو چی حدیث ام نمانو اشاعت پہ نمانی پا اشاعت کیوں دا سے پیدا شیو چی غلط کارو نے کڑی نو اشاعت با غلط دی دا او پارا ادارہ کی دا سگرنشی نو پاکی سوک سامی سوک روانی نو دا غید وجہ و تا ٹول بدنامے
نو بیا چې مې د کم جیلونو کې پراته دي د هغوی په حق کې یو خبره وکړه نو بیا بیان ورکړه یاره دا هسې خو نه دي پراته خو څه چل به یې کړی که نه یا هسې خو نه دي خو دوی به هم څه چل کړی که نه نو بیا د هغوی باره کې دا د منافقانو عادت دي قالوا یا موسی انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون دغسې موسی علیہ السلام نه هم تکلیف ورکو چې هغه وایي جهاد له تیار شئ دوی ویل موږ څه کار دی درته ورشه که نه ستا رور دی ورشي زموږ څه کار دی هغې له موږ تیار کړي دي که نه ای به ځې چې زموږ ضرورت شي نو موږ به ورسره ځو موږ به ورسره ملګري یو موږ په خپل کار باندې ذمه دار یو زموږ ذمه داري لا دا ده چې موږ یې مرسته او ملګرتیا کوو وی یار که د غماس په منګول ناسي هېڅ پروا نشته ما د زړه په غوښو باتوران ورله ساتلي دي او اردو کې یو شاعر وایي وہی پلٹ کر دیکھ اے ظالم تمنا ہم بھی رکھتے ہیں اگر تو سنگ مرمر ہے تو پتھر ہم بھی رکھتے ہیں ہندوستان دا راولی گل ډرونونه د دې لپاره چې د پاکستان معلوماتو کې نو چې هغه رادننه شو نو لارې ورته د واپس تلو بندې شوې اوس واپس تللی نه شي نو بیټري خلاصه شي نو غرب چې را پرېوځي نو خلک یې ځان له راټولوي وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ کله چې وی موسی علیہ السلام خپل قوم ته یا قوم لم تؤذونني وَزَمَا قوم اولی تکلیف را کوي ما تا وقد تعلمون او تحقیق سره تاسو پوهیږئ انی رسول الله الیکم چې زه ستاسو د الله یم تاسو ته فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم نو کله چې دوی کاږه شو نو واړول الله زړونه د دوی والله لا يهدي القوم الفاسقين کاږه شو په خپله د دوی عمل د لاسه نو الله په مهر د جباریت او ازاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين یو نیم پکې وایي زما څه کار دی چې زما وضاحت کته لرې ته به کبه توره وکړي ته تلې نو کله یې توره کړې ده والله لا يهدي القوم الفاسقين الله توفیق نه ورکوي قوم فاسقانو ته وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ کله چې عیسی ابن مریم یا بني اسرائیل وَبَنِي إِسْرَائِيلُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ زَاسْتَادِ ذَا اللَّهِ امْتَاسُتَا مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاتِ تصدیق کوونکی ما دا چې مخکې زمانه د تورات نه وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِهِ اسْمُهُ أَحْمَدُ او زیره ورکوونکی ما په یو پیغمبر چرا بشی رستو زمانہ من بعدی من پا بعدو داخل کردے انہیں قربت باندے دلالت کئی اور 1500 یو کم او یا کال بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ را لے گلے انہیں دا لگا مدہ پر نسبت دنیا باندے یا دی من بعد اسمو احمد را بشی رستو زمانہ نم داغبوی احمد فلما جاءهم بالبينات نو کلا چراغ دیت بدلائلو قالوا هذا سحر مبين وی دیت الجادو خارا ومن اظلم ممن افترى على الله الكذبا سو زیاد ظالم دے دا غچانا چی جوڑ کر پا اللہ باندې دروغ یعنی ظالمانو کے لوی ظالم دروغ انگو کی درو جوړونکو کې هغه څوک دی چې په الله درو جوړ کړل وَيُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ او دې رابلې شي اسلام ته وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ الله توفیق نه ورکوي قوم ظالمانو ته
युरीदून लियुत्फिऊ नूर अल्लाह बिअफ़वाहिहिम इरादा कोي दे چې مړه کی رڼا د الله په خلو باندې نور الله د الله رڼا ان د الله کتاب هغه لری کی ایمان د خلکو نه لری کی لکه قران د نور ول سورې نساء او سن سلورو آیات کې یریدون لیذو نور الله بیافواهیم اراده کوي د چې مړه کی رڼا د الله په خلو والله متم نوره الله پورا کوم کې د خپل رڼا دین خورایي ولو کریا الکافرون کرک بدگنی کافران والذی ارسل رسوله بالهدى دا اللہ غزات چوی لگا خپل پیغمبر په هدایت و دین الحق او په دین رښتیا باندې لیوزرا والا دین کله دیر پارا چې غالب کی دی لرا په دینو ټولو په ټولو دینونو باندې غالب په اعتبار د حجت او د دلیل ولو کریا المشرکون اگر که بدګنی مشرکان